زیم پختون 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 او پختون ته تعصب کا بغاوت کا محبت بول خو زخه بس دې تعزلی پختون دی وای ما زپه دې خور پختنه ده حد تیر مین یم زپه پختون پختون ولای د زانه ډیر مین یم خود د افغان بابا بچی یم زو د خوشال خان بابا بچی یم زو د ایلا خان بابا بچی یم زو د باچا خان بابا بچی یم زما ایمان افغان دی زما لیلا پختو دا زما جانان افغان دی زما لیلا پختو دا کته می تر هاگر بوری دا ستا خوخه دا دغه زما پختو زما خوخه راځی چې جنگ ختم کړو ویشو کو خپل زما خبره دا د چا خوخه دا بیا مې قلم یخی د ټوپک لټ ته رسېدلی یما زما د صبر زنځیر نه معلومی حالاتو خټ ته رسېدلی یما زه ډېر په خپل خط کې مفتین یم خو ابدالی پرتا دا پما کی سر باچا خانی پرتا دا گنی ددی نہ اندازہ واخلی کی ما پخبل دی ما کی نامہ پخری افغانی خیدان کزما لور شو نامی